بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د صحت جامه مو پر تن وي. زه محمد ذکي حکیمي د کلرز اف افغانستان د یوټیوب چینل څخه یو ځل بیا ستاسو په حضور کې یم. قدرمنو دوستانو، هیره مو نشي چې زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې مو لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. قدرمنو دوستانو، زه یو ځل بیا راغلی یم کوثر اوبو بڼ ته او دلته غواړم د ایمل نبیزاده سره لیدنه وکړلم. دا هغه شخص دی چې یو څو موده مخکې په ننګرهار ولایت جلال آباد ښار د سخت شدیدو طوفانونو او سیلابونو شاهد و. نو ښاغلی ایمل نبیزاده پکې ستر رول لوبولی دی. نو غواړم دغه سره خبرې وکړم او نور جزئیات به یې له تاسو سره شریکي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر راغلی کوثر اوبو بڼ ته. کور ودان نبیزاده صاحب څنګه استې؟ صحت هم ښه دی انشاءالله؟ الحمدلله ژوندی اوسئ. ډېره زیاته مننه. تاسو د څېرې سره او تاسو د نوم سره ډېر دوستان به اشنا واوسي. هغه کوم بده پېښه وه چې تاسو پکې ستر رول لوبولی دی؟ ژوندی اوسئ. مننه. دا یو څو ورځې مخکې چې د طوفانونو او بارانونو اټکل و، نو په همدې خاطر ما ته د امنیتي ځواکونو نه زنګ راغی چې داسې 2 نفره ژوند برابر په سیمه کې ژوند د خطره کې دی. نو تاسو کولی شئ چې زر راشئ د خلکو ژوند وژغورئ. نو ما زر کوثر اوبو بڼ ادارې سره همغږي وکړو، هغوی دفعه دا اقدام وکړو چې زر ورشه چې د خلکو ژوند خطره کې دی. نو ما هم خپل پرسونل سره د پرسونل په همکارۍ لاړم، سا هم چک کړو او د 2 کسو ژوند چې خطره کې و دا مو وژغوره او سلامت ورته کورنۍ ته ور وسپارم. ډېر ښه نبیزاده صاحب، یعنې تاسو قهرمان استئ د چا خبره. کور ودان نبیزاده صاحب، نبیزاده صاحب آیا کله چې د امنیتي ځواکونو لخوا تاسو ته زنګ راغی په زړه کې څه سړي کرا نغی چې لاړ به شم خدای نخواسته په ما څه بده پېښه ونه شي؟ زما تقریبا هغه 6 کاله کېږي په همدغه مسلک کې بوخ یم. نو خدای شاهد شته چې د کورنۍ لخوا ما ته تر اوسه پورې مې اجازه نه ده ورکړل شوې چې داسې حادثات کې بیا تلار نه شي. خو زه په ځان باور لرم او مطمئن یم چې زه داسې څومره لوړې څپې وي او بیا د یو انسان مسلمان ژوند خطره کې وي، بلکل باید هغه په مونږ فرض دی چې د هغه ژوند مو وژغورو. ډېر ښه نبیزاده صاحب، تقریبا ستاسو په نظر هغه کوم سیلاب چې راغلی و ستاسو په نظر څو متره به و؟ حداقل د سیلابونو خو لیول معلوم نه دی، بلکل، خو څپې ډېرې جګې څپې وې. الله شاهد دی چې کله دا 2 نفره ما ځان سره راویستو داسې حالت کې راغی چې اوبه ډېرې تېزې وې او زما دغه بغل ګرده تیږه کې ولګېده، ډېر شدید زخمي هم شوم. خدای شاهد دی، خدای ما سره مل و. نو دا 2 کسه ژوند مو وژغورو. نو کله چې سیلاب راځي د سیلاب لیول معلوم نه وي، بلکل، ځکه چې اوبه یو دمې راځي او تر وخته پورې اوبه تېز روانې بیا اوبه لیول کمیږي. نو که د سیند اوبه وي هغه لیول معلومېږي، چک کېږي. د سیلاب لیول به چک کېږي نه، ځکه چې اوبه ډېر تېزې دي، شدید دي، دغه لیول معلومېږي نه، خو اوبه ډېرې وي. بلکل نبیزاده، هغه ځوانان چې تاسو وژغورل هغوی کورنیو تاسو ته څه وویل؟ کورنۍ وخت چې کله مې دا 2 کسه وژغورو، کورنۍ د خوشحالۍ نه د سترګو نه اوښکې راغی. د هغه ځای زه شاهد وم. د کله چې زه تشویق شوم دغه د سیمې خلکو نه، د امنیتي ارګانونو نه زه تشویق شوم، زه هم واقعا یو لکه هیجاني شوم. زه هم د خوشحالۍ نه احساس مو وکړو چې ما یو ژوند وژغورلی دی. نو زه هم خوشحاله وم، سترګو نه مې اوښکې راغی چې زه ډېر خوشحاله شوم چې دا 2 نفره ډېر سلامت وژغورل شو، خپل کورنۍ سره دوباره ژوند کوي. ډېر ښه نبیزاده صاحب، علت څه و چې دغه 2 ځوانان هلته په منځ کې پاتې وو؟ دا خو داسې دی چې افغانستان دی، که بدبختانه موږ د غربت سره مخامخ یو. بلکل، دا چې کله سیلاب راځي ځینې خلک چې د سیند غاړې کې کورونه دي دوی هغه سیلابي پېزدي هلته لرګي ټولوي. نو دا چې لرګي وپستلی دی د شا لخوا نور اوبه ورپسې ډېر شوي دي، دا په همدا ټاپو کې ګیر راغلی، همدا ټاپو کې ګیر راغلی، همداسې بند پاتې و. نو دوی فقط دې ته منتظر ول چې یا یو چورلک راشي یا یو څوک راشي او زموږ ژوند وژغوري، که نه نور مرګ سره مخامخ منتظر و چې ډېرېږي. مرګ یې په سترګو کې ولیدی، په سترګو کې و، خپل یې ماته ولی، که نه لامبوی مې زده و. ویې ویل چې زموږ پښې کار نه کوي. موږ دومره ډر شوي وو، موږ دومره ویره موږ ته راغلی چې زموږ بیخي هته د خپې کار نه کوي. بیا هغه مو په اوږه کړو، همکاري مو ورسره وکړو، نو هغه مو وژغورو. الحمدلله په دغه کارونو کې الله ما سره مرسته کوي. او کوثر اوبو بڼ همیشه چې دغه هغه ویلي دي چې لاړ شه، هېڅ ممانعت ماته نه کوي او همیشه د خلکو خدمت کوي. ډېر ښه.
نبیزاده صاحب د امنیتي ارګانونو احساس تاسو ته څه و؟ زه درته وایم چې هغه ساعت چې ما باندې دا دوه کسه ژوند مو وژغورو واقعا ډېر وستایلم. خو بیا د اومه ناحیې عامر او د اومه حوزې عامر زه وغوښتلم ما ته جوایز راکړه، تحفه راکړه، وینه د علما د هغوی د کور ودانې. نو زه به همیشه دا تاسو ته وایم او ستاسو د یوټیوب چینل هم وایم که هر چېرته د حادثات کېږي زما چې نمبر شته ټولو سره، نو زه شپه ورځ د خپل د ولس په خدمت کې یم. که خدای زموږ دا انسان دی که حیوان هم چېرته بند پاتې شي پر موږ حق دی، پر موږ فرض دی موږ لا شو د حیوان ژوند وژغورو. دا خو انسان دی. ډېر کور آباد نبیزاده صاحب. څومره وخت کېږي نبیزاده صاحب تاسو دغه د لامبو په مسلک کې کار کوئ؟ زما یا تقریبا لامبوزني کوئ په عامه اصطلاح؟ د وړکېتوب نه مې شوق و لامبوزنۍ سره، فوټبال سره. بیا چې کله مسلکي شوم 5-6 کاله کېږي چې همدغه مسلک کې بوخت یم. ما تقریبا د لوی سیند نه، د کونړ نه، لغمان نه، نورستان نه، د لالپورې نه دلته ما ډېر جسدونه وباسلي، د خلکو جسدونه ورکېږي. حتی د 11 بچې د شپې هم ما د سیند جسدونه وباسلي دي. نو نه کېږي چې یو څوک د کور ته راځي یا دلته کوثر بند ته راځي دلته ژاړي درته عذر کوي چې زموږ جسد ورک شوی دی او تاسو باید موږ سره همکاري وکړئ. نو باید یو احساس ولري انسان چې یو کار کوی شي باید همکاري وکړي ورسره. نبیزاده صاحب فکر کوم مریض هم یې دا چې کله هغه غمیزه حادثه وه هغه نه په خیر سره خلاص شو، نو خدا شاهد دی چې زما غوږونه ډېر درد کوو. نو ما ویل زه داسې خاص هغه به نه وي، کله چې ویده کېدلم ډېر به د غوږونو مې درد کوو. داسې وخت راغی چې بیخي ماته خوب نه راته، شفاخانې ته لاړم، هلته معاینه یې کوي چې دا غوږونه ډېر خیره نیولی او د پردې پړسېدلي دي. بیا دوا یې راته راکړو، نو تر اوسه پورې یو هفته استراحت راته راکړی دی. نو شکر الحمدلله اوس مو عادت ښه شوی دی او نور په ښه کېدو یم. نو بیا خدای مهربان دی. انشاءالله چې صحتمند شي. زمونږ او زمونږ د ټولو دوستانو دعاګانې تاسو پسې دي. مننه، الله به عزت الله ډېر ژوندی اوسئ. نبیزاده صاحب خوشحاله شوم چې تاسو سره مې دغه خپرونه وکړله. کوثر وبان ستاسو په خدمت کې دی، کور ودان تاسو ښه اخلاق وایو، همیشه موږ د خدمت کې یو. په پای کې څه پیغام لرئ زموږ هېوادوالو ته؟ پای کې دا پیغام لرم هغه کورنۍ ته، هغه خلکو ته چې کورونه یې اوبو څخه نږدې وي، سیند څخه نږدې وي، هیله کوم چې د سیلابونه راځي اول د سیلاب دغه مقدار وګورئ چې اوبه تېزې دي، کورونه پرېږدئ ورته. تاسو فکر کوم کورونه خو پرېږدئ، تاسو سیلابیانو پسې منډه وهئ، لرګیو پسې ځئ، دا خو اوبه دي لیوله معلوم نه دی، یو دم اوبه تېزېږي، د انسان ژوند دی له لاسه ورکوي، دا ډېر غمې سره مخامخ کېږي. نو هیله کوم چې داسې حالات سره پېښېږي حتی کورونه پرېږدئ ورته. د انسان ژوند نه هېڅ مهم نه دی او خپل ژوند هر چا ته ګران دی. ډېره مننه ستاسو چینل نه چې راغلی سئ. کور ودان نبیزاده صاحب خیر سئ. ډېر مننه. کور ودان ژوندی اوسئ. قدرمنو دوستانو، ما خپله وغوښتل چې نبیزاده صاحب سره مستقیم مرکه وکړم او دغه مستقیم خبرې له تاسو سره شریک کړم. تاسو په خواله رسنیو کې تاسو به ویډیوګانې او تصویرونه به لیدلي چې قدرمن نبیزاده صاحب د سیلاب څخه ځوانان ایستلي دي. نو تر بلې خپرونې پورې چې زه محمد ذکي حکیمي د کلرس آف افغانستان د یوټیوب چینل څخه ستاسو حضور ته راځم، تاسو په لوی رب سپارم. الله مو مل شه.